أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. رب العالمين چې دا انسانو پیریان پیدا کړی دي. قرآن شریف کے اللہ فرمائی دا ما صرف دیل پیدا کری کی دی زمان عبادت و بندگی کی. وما خلقت الجن والانس الا یعبدون کہ پیرین او کہ انسان دی دا میں صرف او صرف دخل عبادت تپارا پیدا کری دی بندگی لی. کل مخلوق اللہ دے انسان دا خدمت تپارا پیدا کری دی. کہ دا انور دی او کدا سپومیدا او کدا ستوری دی او کدا اسمانون دی او کدا زمکی دی او کدا ریابون او کدا کانی بوٹی دا طول دی انسان دا خدمت دا پار دی. او انسان اخپل بندگی لپیدا کرده دی. نوچی ارکال اللہ دا دمر کائنات دا انسان دا پار پیدا کرد ولا چال سوک معمولی غن دا رزق ورکی چالا سوک معمولی گندے پٹینے گندے عزت ور کی چالا معمولی گندے پیسہ ور کی چالا یونوڑے ڈوڑے او کی اگر سونا قدر کے نو اللہ دا دمر لوے کائنات بند پارا پیدا کن خالص دے دا پارا کہ دا انسان کا دا عبو ضرورتی نو دونے وطا عبرے رکڑے چھے مکلان دے وطا دریابو نہ جو دا ہوا انسان تا ضرورت تے بغیر دا اکسیجن او دا ہوا ندی جمدی نشی پاتے کہنے ماغے والا پلیٹروں ندی مقرر کرے او نی والا آغا پزمکا کدن مقرر کچے جد دی شنزان لرو باسا دا طول فیضے و تخدے دا ہوا ندک اکلا او چیز دا خوراک ضرورت دی و تاخد اخپل مقدار مطابق نزمکا کی والا دا کر کر وندی طاقت پیدا کر او دا میو دا پخیدو ضرورت دی چی میو خوری نو دا نور اس کو میں رناغانی والا خدای پیدا کرے دستور رناغانی والا خدای پیدا کرے او دا خوراک دا ضرورت تا پارا خدای پاک والا گڑے و چیلے او دا پیو دا پارا داغی غواغانی و میخی گڑے چیلے خدای پیدا کرے گرمے یخنے انتظام دا پارا خدای دا والے دا گڑانو دا والے او دا گڑو چیلو دا ویختو دا شلو بندو بسو کت دا خدای پاک دا طول دا انسان دا پارا دا عرص اقلل که زمان دا انسان محتاج دی که را دا جتو نزی پورا کم اس دا انسان سل پیدا که دا دا خپل بندگی و دا عبادت دا پارا که دی زمان عبادتو کی. وما خلق الجن والانسا یواد انسان نک پیری دا که انسان دی دا ما پسل پیدا کل دی دا پارا ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اذا ما بندگی عبادت عبادت ستا وای عبادت دیتا وای چیو خو پزله کې د خدای مینا پراواله محبت او دویم ځان د الله په دربار کې عاجز کی غایت التذلل او غایت الحب انتهای د الله په دربار کې ځان ذلیل کی صلی کې دا سر په خور یک دی خو ځان ذلیل کوي کړه صلی کې دا پا کندو باندی لاسون کی دی و رکو کی او زن زلیلہ کئی کنا او سلی که دا لاسون پا سینہ باندی و تڑی و قبلی تا مخ کی دا دا مقصد پل آجزی دا کنا آجزی که زن زلیلہ کول دی نو دا دو سی دو نشو یو بچی چا تا زن زلیلہ کئی و آجزی کئی اغسر بمینہ کئی و زن بے انتہائی کم زوری که خدا لاس میں پسینہ در تاو تلل او لکسین که قیدی پات کلو که تلیلی شوی ما دا خپل لاسون ات کلی تا زن تا پا خپل آوا چولی بل خوابانا گورم دیز مکی تا با گورم خدا زدی را جز او کم زوریم او کل پا کندو لاس که دی پا رکو و تخکتا شی او کل و تا پا زمکا پا دا خورا که سر که دی چه خدا اگوری زدتالا اجزه ما دا طاقت و دا لوی خوان خود دیت عبادت می دی عبادت یوازی منز او دست ندی زمون خلق عبادت دیتا وی که دی صرف منز کئی نه من پا عبادت بدنی که بهترین عبادت دی منز دا مسلمان دا پار نبی علیہ السلام فرمائی دا خدای رازداری دا خدای سر پٹے پٹے خبری دی او دا منز دا مسلمان دا پارا میراج دی
نبی علیہ السلام فرمائی صلات معراج المؤمن یا کسین کی نبی علیہ السلام لار او دا اللہ سر بر ملاقاتو کو معراج وطوئی دارنگی دا مستخد سر معراج کے نمون دیر ہم عبادت تے پا بدنی عبادتونو کے کوئی دانا چی گنی دے عبادت تے انہوں نے الک عبادت کو منس کو نہ کدا مانز وقت سرنی او تدا خدا ذکر کے لا الہ الا اللہ دام عبادت تے تبے سبحان اللہ دام عبادت تے تبے الحمدللہ دام عبادت تے فتے او مسلمان تا ضرر نہ رسے دام عبادت تے نبی علیہ السلام فرمائی یو مسلمان تا ضرر نہ رسول دام عبادت تے او کتا پچا سلام واچے السلام علیکم د سنت په نتی د نبی علیہ السلام سنت دی دا عبادت دی کچا د جواب سلام دی ورکو وعلیکم السلام دا عبادت دی کانتی شی دی کوتاوی الحمدللہ دا عبادت دی او قبل انتی شی کوتاوی ارحمک اللہ دا عبادت دی او کپلارت تیگا پرتی او یا یو زیب روتی غن پرتی یا یو سانگ راکتی مسلمان د تکلیفی او دا دی کٹ پرا دا عبادت کدا مریض تا پوستے ہو کو دا زان لے عبادت تے کدا یو دوست ملاقات لدا خدای دا پارا لاری دا بیل عبادت پورے جن تالا خدای تقسیم کرے لے پیو یو گڑے تے ثوابو نگڑے لے شے پکتے کے گور یو مثال در کن دا مون پیغمبران دا خدای سونا مقرب مخلوق تے پا امتونو کدا پیغمبرنا خدای تا بہتر او نزدی بلنی پیغمبر دارک دا خدای شاگردی او امت بیارا پیغمبر شاگردی حضرت یونس علیہ السلام اللہ تعالی یو قوم تولی گنی نوا وطلی دلال شو دی قوم تا زما دعوتو چلاو او دی قوم تا زما دینو خواه لان قوم یو نمان چوی نمان وی اللہ سوکم ورسرا ویو سیو یاراو گورا الاول مینا دا جی پا مینا کوئی نکشی سپیڑا او سیو یاراو سنگیو یاروم اللہ ورتو آیا چکو توبہ مونا وستا نتاسو باندے عذاب را روان دے درر وزی با مخون زیاری بیا با درر وزی مخون سرشی بیا با درر وزی مخون تک تور شی او بیا با پل سمر وز دا اسمان دا طرف نیوریت را خکت شی او اگه که با دا خدای لوی عذابی بس اس خواق هم پل توبہ و باسه و کنا زدن اللہ لوی قوم دی دیتی ود چی دیتی ود قوم نمان قوم با وحر تکو بے جیل کی بے واچو بدی ردی بے ورطوی چی دی بار تسنگ اوتو نو پا قوم عذاب شروع شو چی دی عذاب آثار سنگ پا قوم شروع شو قوم خو پیشو علی ویلال شی یونس علیہ السلام اللہ تاوی دی پسیو گردی دل خودی پیدا نکو دی غو خپل فرس پورکلل دی قوم نوود دی کلینا دی اللہ پا حکم ود دی نجی دی اللہ دی حکم دی بغیر پیغمبر کار کولی شی بس اوت دی قوم چی ود عذاب آثار کل شروع شو لارا غلی نو بس دی طول یروی یو کار کو رازے اغا یونس خو نشتا خو اسے حلاکی گو تباکی گو معلومی گی دا چی برحق پیغمبرو چی کم پیشنگوی کلی داریشتو نید دا گورا دا عذاب اثارات شروع شو رازے چی اغا کم عقیدہ من دخولی چی اغا خپل لکو ادی نی کر خود خوشتا کر بس فورا طول قوم خود مسلمان کر یو لکم و بیش قوم یو لکم و بیش قوم دا خدای ټول مسلمانان و یک جب مسلمانان یا به پیغمبر وو به تکاو به پیغمبر ته به تکلیف ورکو یا په یو جب مسلمانان شو او اسلام نه پسې چلو کو روتل او خدای ته چغې شروع کړی ما شومان هم روستل ما شومان هم چغې وی او خدای روستې خدوم چغې جوړې کړلې او دونو خیارانو چې ساروی بار روستل نو سارونه بچی اخوا کړل چه کم ساروی گرد چیلے نا بچی اخوا کی نو بچی پا پلو سارو پس چگه وی و ساری پا بچو پس چگه وی نو چگه یو شان شور شو باز چگه وخی خدای تا او دا سارو دا شور بم پکیم چگه جوڑ اکلے اللہ تا چه خدایا بس یونس علیہ السلام چه من تا کم دین خولی دے من قبول کم آقا وی چه خدای یو دی بس اللہ تا یو منو بالکل او آقا پسیو گردی خوشتری نا خدای توبم قبول کا اللہ غراغلی عذاب پورتا کم قرآن شریف کے اللہ فرمائے را غلی عذاب خدای پورتا اس یونس علیہ السلام کو لسم و رد باندی پتم او پیغمبر پا امت بیا دیر خپا کی گی تاسو تا پتا نشتا دیر زیاد خپا کی گی اخو پتم او چی لسم و رد دا او پا لسم و رد با عذاب رازی لسم تیر شوا یو لسم دو لسم یو شکنکی دا دید علاقی دا طرف نران روان
تپوس ایتی وک کم نه نرالی وی نینوا نرالی وی خلق کی سنگه دی وی ٹک ٹاک عذاب را نگی پدی قوم وی نا مل دروغ اس تیر عالم سے دا قوس را دی تو خوش آل دی او خپل لگیا دی خپل ویش ویشرت کئی او خپل زمیدار او خپل کاروبار کئی دقا دی یونس علیہ السلام ملکی و پوٹے گوندی پریشانی را دی پدی نجی خدای عذاب دی ولی را نوستا نا خدا خدای نظام دی پدی بانی پریشان شو دا قوم یو عدتو چی دروغ بوتا چاوی وجبه تا دا ارچا یو خپل قانونی اسم پدی پیرنگیانو انگریزانو کی بازی قانونی چی ممکن نشتا زخ قانونی نو دا یو قانونی چی دروغ بینوی اس خود قوم تم نشمتی فورا نموی بچی خمون تاری دروغ بوی چی عذاب رازی عذاب خورا نگه او خدای ولی را نگه ما تا خطا وحی دیگری اس خبر نشو چی عذاب را تل داغی پتوبا ختم شوی دا غیب و علم پو خدای سره غیب و علم و سره وی نو بیا با دق مط بیا با تا پتوا چیزا ما دا قوم نا پتو با عذاب ختم شوی دی را شدی قوم تا لار شد اخو یو اللہ را غیر عالم دی اللہ سر دا علم دی بس روان شو دا قوم نا روان شو یو کشتی والا را دا اغی تو خط پا دریاب کشتی دی چی کشتی سنگ دا دریاب یو کٹی غندی دلتا که یونس علیہ السلام لگ غندی اللہ سر مشورا کلی ونو خب کلی اللہ سر مشورا نکلا گنه نده کلی گوری چی سو کوئی چی یونس علیہ السلام گناه کلا گناه خودی تا وی چی خدای و تا یو کار یاد کی چی دا اوکا و نیکی ایاوی مکا و وی که غیر تا گناه وی نو خدای خو منی کلی نده چی کشتی تا مدار خدای خو ندی منی کلی چی ردی کلی نموزا نو گناه نده خو یا پیغمبر دیر لوی شان دی معمولی غندیم پیغمبر دا سلک غندیم اولقی نو اللہ پی دیر زیاد خپا کی گی لگ غندی معمولی غندی مونگ دا خدای سونا خلاف کو دلتا سمرا خلاف کو خدای را تا صبر کی آدم علیہ السلام بوٹی لگو تی یول پانی را واغشتا خلوی تیوا چولا خود پر خوی ندے کرے او گنیم ندے کرے خدای پاک پا خپل قرآن شریف پی فرمائی فنسی ولم نجد له عزما وی چه شیطان و تقسم اخوالو نو زماغ خبرت یه رشوا یه رشوا اللہ وی قرآن شریف کی نو چه دا بندن خبر یه رشو نو خدای خو پیر نیول نکه لیکن آدم علیہ السلام پی بیام رو نیول لوی سلی دی لوی سلی نغلتی وشی نو اغیبان سخت گرف کیگی نو یونس علیہ السلام دلتا پاکار داوا چه اللہ سر مشورہ کرو چه اللہ تا خو ما تبیریو چه عذاب برا لیگم عذاب خورانگی مز بزما سکیگی زخواقوی تا دروغ جن ثابتے گا ما ممکن دا اللہ و تسلار خولے وا چه ورش آغا مسلمانان شوی دی عذاب میں پرا لیگلی وقو مسلمانان کو نو دا اللہ دا مشورین بغیر کشتے تا وقت دو نکارو کشتے کی در دریاب دی میان سے شود رہے دا ندی نو یو قوازی نبل قوازی او سیب چپو گی رکھا او سمندر دریاب چپو گی رکھا یو طرف نم چپیری بل طرف نم چپیری نو اغا زمانہ کی یو قانون یو دستور بو رواجی پارا زمانہ کی رواج داو چه دا مریان بخلق و ساتل نو چه کم مرئی با دا مولانا تختی دلیو دا خپل مالک نا نو ابا چه کشتی تاو خطا نو کشتی بانی بدا چلا تا نو بیا بیدا چلو که چه مرئی بی پیدا کو ابا دریاب تاو گردو نو کشتی با سمش کشتی مانگی چه ککلی وی منکی او مرئی دی امرئی دا مالک نو بی جاده ترا تختی دلیو زانو خواهی مرئی کمی اگه یو با دریاب تاو گردو نو باقی نور خوب بچ شکن چه طول غرکی گونه یو با دی غرک شکن چه کم پک مرئی نده اگه زانو خواه پک پل دم رئی پتن لگی گی حضرت یونس علیہ السلام لنبه پاسد وی ما تا زان معلوم دا کشتی دا ما دا وجه غرکی گی با دریاب تاو گردو دا اگا کسیم که دا خبل مولا دا اجادت نا بغیر را روان شوی او کشتی تا خطلیم پویشو چه دا خوش مسئله جوڑا شو خود بسه کیگی با هر کیف بعضی کتابون لگی چه پخپلا او سو کوئی چه غی دریاب تا ورو غردو چه دریاب تا سنگ ور غرزه دا اللہ یو کب رو لیگو دا سه کب رو لیگو چه آغا پا دریاب که دا طورو نغت کب ده او خلی وازه کلا او اللہ مقرر کلی پا دیو چه تبا خلی وازه که دی با در توک کئی خود دی با الواق تیره چستا غا خونو سرم دا سرمنو نجنگی اللہ کونی شی در سکاری در یاب که مئی خلواز اکلا او یونس علیہ السلام الواق فلتقمه الحوت و هو ملیم قرآن شریف که اللہ فرمائی سو فرضی قصه ندا
کب الواق تیر کو او دی دا کب تا چی تیرو دا وقت ملامت دی پا سوچ و فکر کے پروت تا چی خدایا نور برا سر سکے ما نا غلطی شوی دا واقعی چی تا سر ما مشورو نکلا او اللہ ستا دی اجازت نبغیر نوان شو کب تیر لوی کب دریاب پی غٹ غٹ کمانو سمشتا لوی لوی کبان شتا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کے یو ذل صحابہ کرام یو جہاد لتے لیو چلال نو اغا جہاد کے اگی شو غریبانا دا خوراک درک نہ لگی دا وی دون اگی شو منگ چی دا اونو پانے بم خوالے او چی کم را سر اوخانو امال آلول اخیرہ کی دا جہاد چی کم مشرو اگوی کد اوخان تاسو ٹول علال کرل نو کلی تا بوا پس پسزو وی دیکھ دریاب یو کب رو سمندر دریاب غاڑا وان چپے والی او کب یو غرب شو چی باری رو ویشتا ما دا سمندر دریاب دا چپی لی دلی دی کل چی دا مدو جزر دا چپی وی دا دیر غٹی غٹی چپی لکا دا غر پسان چپی را روی چی دریاب سنگ کب رو گردو منگورمن دا تی پتورو مو ای بیا واپس لار نشی دار چیم قابو کن اغا صحابه وی وی منگا دیار لس پینزل لسوا یا اتل لسوا روایتو که لگی استلاب شتا سوک دری سوا یادی فو گن کسان کب سونا وی منگ پینزل لسورا دیو خوالا مدینه منوری تم تی نبی علیہ السلام لم گوا خراو دا گوا خبانی مال دوا چی بیو چی شی خرابی گینا سوم روزا اغا نور خبر پریدا اغا وی دا کب دولا شیم را واغشتے نو یوم پز مکه یو طرف تا درولا و بلن بل طرف تا درولا علا شیه او سرونم ولا براو جنگو او زمون پا لخکر که چی پتولو که اوگد سالیو او اوگد اوخو نو آغا سالیم پا آغا اوخ بانده کینو او دا آغا لشو لاندیم تیر که سالی و سرو نجنگی دمرا مضبوط مضبوط کبانشتا یو ظلمی یو کتاب کتا نو دی امریکی دی او دا دی افریقی میانس که چی دا کم غد دریاب تلی سمندر دریاب نو دی که دی او کب متعلق لیکلی دی چی او کب دی پا دی دریاب که جوز خطا که گم چی اگه کم دی چی یو خوراک کم دی که خود دیوی چی اگه غالبا دا افریقی پا دریاب که چی او خوراک لده امریکی دا امریکی دریاب جزیره تر دی او یا دلتا گیا چی یو خوراک لالتا دی خو یو دی که گیا چی بل دی خوراک ولی چې کوم ځای کې خوراک دی نو هلته اوبو کې هغه ټمپریچر نشته چې د ده د اګو نه بچي پیدا شي او چې کوم ځای ګیچئ هلته خوراک انتظام نشته نو دې روزانه خوراک له دغې یوې جزیرې ته ځي او اګو له هغه بلې جزیرې ته ځي روزانه یو ځل د تلو او د راتلو دوه چکرې دې لګوي او دا څونه فاصله دې تیر کوي د دو د یو طرف نه دوه نیم زره کیلومتره مزل دی ستا ساینسدان لیکلی دی ستا د دریاب ماهر لیکلی دی دوه نیم زره کیلومتره مزل د یو طرف نه او دوه نیم زره کیلومتره مزل د بل طرف نه دی روزانه پنځه زره کیلومتره مزل کوي اندازه ولګو د خدای څونه لوی مخلوق موږ د خدای میږي ښکاري دا میگی وی دا میگی با وی چی یرا بس مخلوق هم دا قدی که دا پا جمعات که کم دی میگی خود جمعات نبار نده وطنه دا اغا خود پروک جن پا جمعات که تیر اغا تا من خکارو چی بس دا خورونم دی و دا انسانانم دی و دا سبلا مخلوق دی من با تا خدای خبر سبلا گان سکار دی میگو تا او چی توم را چکر لگی نو پا طول کال که پا دا جمعات که چکر لگی بار بطی اولدی دا میگی جن دی دا قرنگی دا من جن اقا دی لکه دا میگو خپل یو محدود جن دی دم دا خدای دا کائناتو لمن نیو خبر میگی غر نه نه خبر چی غر لاستا وی میگی سمندر دریاب ندی دی سمندر دریاب لاستا وی میگی اوخ نری دی چی دا اوخ کاکا پکی ستا وی میگی دا اتی خلطم نی چی اتی خلطم پکی لاستا وی دا قرنگی دا خدای کائنات تی دا مارون من تی نیو خبر دا خدای دیت روی کائنات تی دیت روی مخلوق تی نو کب چی سنگ الواق تیر تا نو پا سمندر دریاب پی چکر ورکی گرزیه دا کب دا خیط مفسرین لیکی دا وطا اللہ دا شیشه پچان چفاف کلا ورگا پیغمبرا چی پتا دا زمک دن مخلوق مبورو اگا اصلی مقصد لرازم اس نو چی کب دا زمک ویخ لتر لی لورا سیده او حضرت یونس علیہ السلام دا کب گیڑا کسا کئی
بل سوکو نو بیا بیوی چه خدایا نو ما سه گناه خو نده کرده گیلا بیا کولا خدای تا ما تویلیو چه مزا که تویلیو چه مزا و زد تلی بی مزا با مجرم اما تا خود نیب منه کرده خدایا تا دیرا سرسی چلو که اگه دا کپ پا گیرده که تورا خطا که لانده تورا خطا که لگیاده او دا اللہ عبادت کئی فرشتی دا عرش که دا عرش نگیر چا پیرا کمی فرشتی دی اللہ توی قرآن شریف که اللہ فرمائی الیه یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه که کم نیک عمل تکی دا خدای ترسی دا پاتے نده صدی کیلی اکرتاوی سبحان اللہ فوراً اللہ خبر شو دا لوح محفوظ تورا سی دا علیین تورا سی دا دا عرش تورا سی فوراً و سکندونو که تم ستاق وقت بنی ورے دلے و خدای مخی ورے فوراً رسی کی بر او فرشتی اولی دی بندن دم رستا تسبیحات ہوئی دی عبادت شو اگر فرشتی دا عرش نچے اللہ دا نیک اعمال رسی کی خوبی خبر شی اگر سوی اللہ تا اللہ یو دیر دا زارے آواز رازی دیر دا سی معلومی گی لکا چی سوک پا یو تنگ زیکی قیدی وی او ستا تسبیحات وی خدای دا سوک دے دیر لر زین آواز رو چتی گی او دیر دا سی دا فریاد آواز دے او دیر دا بے کس انسان آواز دے لکا چی سوک گیر دے خدای ار دے کچی دے گورا دا غیب و علم اللہ سرا ارض ہے کہ چھے دے خسوک گیر دے سخ گیر دے غریب اور دیر لرے دے اور دیر پزارے دے زلد زور ناواز رو باسے وازم بار نروزی اور اللہ ستا تسبیحات ہوئی لا الہ الا انت سبحانکا انی کنت من الظالمین التصوی دا سے جیب عبادت کی اللہ کو زیادہ ماں کرے دے زیادہ ماں کرے تب پاکی دے ابنا تا تا اس قسم اللہ دا زیادہ نسبت لکو ماں تا ندی کڑی مالا پکارو چی تا سر ما مشورہ کڑی تا زیادے ندی کڑی ما زیادے کڑی تا دا ہر ابن پاکی وی خبر ہے چی دا آواز دا چا دے وی دا دے یو قیدی دے اللہ قیدی کم دے دے وی کب گیڑا کی میں بند کڑی دے اگا کب دے وقت دا دریا پا ویخ کی پتورا خٹا کی پروت دے او دا غی قیدی دا کب پا اینا دا پاسا جگر پا اینا دا پاسا سر خود دیو ما تجاری اللہ ما فیکا ما فیکا دمر سخت قید دمر سخت پنجرا دمر سخت دے چھے نپکی گردی دیشی نپکی ادری دیشی دمر سخت جیل او کوٹا چھے پاگئی کے نو دسمات دی کولی شی او نپکی خبری چا سر کولی شی دمر سخت جیل چی دا جیل آغا دے نور و جیلونو کی خوب داروغا در شی یا دال خوب یا سکاسا در کی کن یا سمسے خوب در کی کن ام نشتا خدای دا سی جیل و بیا دا تور خطا کے لاندے پا دریاب پا ویخ کے اللہ اللہ معافی قرآن شریف کے اللہ سے فرمائی فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانکا انی کنت من الظالمین پا آغا تور و تیارو کے که دا دریاب تیار دا دا خط تیار دا دا شپی تیار دا دا کب دا گیر تیار دا پا دا تنشن و پریشانه تیار دا او دا کب یا سرمن دا وقی دی او دا غیغ تیارگانی جمعی دی فاقی که دی فریاد نک دا گیلا نکی اللہ فا لا الہ الا انت سبحانکا خدایستان بغیر بلشه ذات نشتا تو یاو ذات اللہ اللہ پا دی خوشا لیگی او خدای دا ایب نفا کی گوری تا تا دا نسبت نکل جی پا مار زیادے کردے انی کنتو من الظالمین ما ظلم کردے ما زیادے کردے پلا جزی کئی نو اللہ سکئی اللہ کب تا حکموں کا ذرہو ذو سب دریاب دے خلی باندے یا اولٹیو کچی دے در نبارو باسن نو کب اولٹیو کے یونس علیہ السلام بار دا دریاب پا غارا باندے او غرزو نو قرآن شریف کے اللہ سوئی فلولا انه كان من المسبحين للبس في بطنه الى يوم يبعثون دا نوی کدی پیغمبر وینو دیبا ما پیغمبر دا وجه نمی رو وست دا نوی پیغمبری نیا دا نوی چی یرا بس کنور می سار کڑی بی ملکی دنو بار می رو گرد دا نوی دا نوی چی دی نبیو او قوم تے دعوت ورکزا کمی رو ویستو فلولا انہو کان من المسبحین کدا تسبیح نوی دا کپ پگیڑا کدا تسبیحات نوی
نو تر قیامت پوری با دا کپ پڑا گیڑا کی پروتو. قیامت خو دیر لرے دی مراد دیر زندگی بوای. یا خدای قادر زدل بم عمر ورکی و قبل بم عمر ورکی. گورا سبان دی رو تا پیو تسبیح سونا معمولی بادت سبحان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. لا عبادت شو دا عبادت خدای سره ډېر لوی قدر پټه عبادت دی. عبادت دام دي چې پیسې د خدای په لار کې خیرات کې. عبادت دام دي چې ته روزه ونیسې. عبادت دام دي چې ته حج وکې. عبادت دام دي چې ته عمره وکې. د هر عبادت خپل وزن دی. په چا باندې لکه مثال په تور کور ته سړی بچو له چرګ وي په هغې هم سړی مړېږي. روجی والا پخی کی پاغیم مڑی گی او باٹنگن ورطا کی دی پاغیم مڑی گی او چٹنی والاو کی او ٹماٹر دا یوی روپے آغات مرچکے پکی واچی مال پاغیم مڑی گی وردا دا موڑواجی خودیر سیدو ندی لیکی او کی ریرہ فیدہ دا یو کی دا غینہ کم فیدہ یو کی دا غینہ کم فیدہ دا بلکی دا غینہ کم فیدہ دا دا قرنگی دا مارون عبادت دی نو عبادت با کم نگانے سپک با نگانے خپل جن کی دا اللہ تعالی ذکر کا پخپل جن کے اللہ یاد کا پخپل جن کے دا پیغمبر علیہ السلام مبارک درود شریف ہوا یا دا ٹھوڑی عبادت اور دا عبادت دا برکت دا غی برکت یونس علیہ السلام پہ خدای دا کم نینا رہو اس تو اور بیا سو اللہ پہ بیا دا کدو پانی در گو نکلے اور چیلے برا اطلا اگر چیلے بولا پیور کو اگر سر وجود برابر شو چی برابر شو نا اگر پانی تی وچی شوی نو پا جلا شوی خدا اگر چیلیم بدل شو پانی ای بس ورشا قوم بده خدا اگر قوم می وی اگر ما مسلمان کرده لال قوم و پس گرده ده قوم للال ده قوم مشر شو دا عبادت شو خود ده نبی کریم صلی اللہ علیه و سلم زندگی بوره اخو یو دل براغی نبی بی ورطا بستره برابر کرده و سه بستره ورد دا تات نی دا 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 سوتلی او یا دا دی کپلی دا دا خواب با دی سکولونو که بیدا ما شمان مونگ چیز دویم دریم جمعات کیو نو پا دی بکی ناستی نو پا دی تاتون نریغون دی سادر دی دا نو اگا سادر بی والا برخ کلی و چی نبی علیہ السلام پی سملی چی خوگی گی نلگ نرمی سادر برخ نو چی کورتی او زرد آگی نو سادر و تسالور برخ کلی و پا نیبا چی رامات که نو دوشی کن او چه بیر آمد که نو سلور شی کن سلور براغ کلیو نو چه نبی علیه السلام پی سم لاستو نو بی بی تاوی زمان دا بیشتر خونن بدل نو وی سیبو مغا بیشتر دی و لکلکو نو مندلی و براغ بیر آمد که چه لگ نرم شی وی واپس زول حال تا واچوا وی لگ نرم و نو مال خوب راوست نو دی بازت نمی و باسی منواو چه یو پومنی چه دوی چه دوی نوی چه دریوی چه بلستن نی کمبلی کمبل نا قعلا کمبل او ارچه زدان دا کولو نمخ کیا دا خو بہترین اگا دیوی چه دا پکینا چه خوب پیراش او کلک یو پوٹے کمزوری وی نو خوب بن رازی دا سیده که ندا بستر خعلا پوس کم چه خوب راشی او کمبل خعلا واچوم چه خوب نا خراب نشی پیغمبر وی کمزوری که چه خوب در نشی چی دی میاس کی پکی لگ را پاسے چی اللہ ایتا بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی دا شبیب و علارو اللہ تا بیجلل گور سمر الوی پیغمبر سمر الوی شان لری تخبل فرمائی شفاعتی لی اہل الكبائر من امتی مدینہ منوری تا مو اللہ بوزا نو چی صلی سلام لذی نو دا حدیث پا جنگل دی خوالی کلی دی محراب سر نزدی و جنگل دا دا زیالو باقی دالی کلی دی شفاعتی لی اہل الكبائر من امتی چی دا بدا خپل امت چی کم غٹو گناہ نوالا دی داغی سفارش بکو دو مرلوی شخصیت لیکن بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی چی کلا بدا شپش پشوا نو اللہ تا باود رید نو جلل بے نو سونو جلل اللہ تا سگل بے جلل لجو فيه عزيز كعزيز المرجل بدي سینے بدا سے قرار کو لگا کٹوے چے قرار کے او حتی تورمت قدماه دا خپی مبارکی بے اوپر سے دے دا سے بے خودے پاکتے جو دا زاری دا ورطا پتا دا چیزا ما پدے زارے زاری عبادت تے خودے تا جڑا عبادت تے دا شپیو دریدل عبادت تے
ورته پدری چې زما په عبادت زما الله خوشاله دي ورونه عبادت کوي او عبادت باندې الله دې عزت خوشاله دي او عبادت یوازې دانا یو سړی دی هغه باغ وخت سره مانځه ته طبیعت برابر سړی به یا بل سوجه به خو خدا دې سړی مونږ کی خو خدا دې سړی صدقه ورکی مالی عبادت ډیر لوی شی دی دیر لوی ګټه ده پکې بدنی عبادت ډیر لوی شی دی او کتا صرف دا مو چې سبحان الله دا مې عبادت دی الحمدلله دا مې عبادت دی الله اکبر دا مې عبادت دی ام المؤمنین ناصرا او دا غور سره دی کانی و سره دی او پاغه تسبیحات وي نبی علیہ السلام چې تنو دا دغه سي پاغه کانو باندې تسبیحات وي نو چې واپس راغی د جمعات نه نو مؤمنین ته پوس کوي مسلمانانو مور نه وی ته مغه سه ناسته وی چې زه درنه تلم واپس رالم یو مغه سه ناسته وی یو څو څلور خبرې درته نه خي هغه وایا نو د دې نه به د لخدای په زیات ثواب درکړي د الله رسول وخایا نو څه وی وته وی داسې وایا عرشه ورضا نفسه ومداد کلماته سبحان الله عدد خلقه يا الله تعالى دمر سبحان الله ويم استا مخلوق سمرا او دمر ويم رضا نفسه چه خدای تاز لپس خوشالي تپس خوشالي سبحان الله عدد خلقه ورضا نفسه وزلة عرشه ومداد كلماته والحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزلة عرشه ومداد كلماته ولا اله الا الله عدد خلقه وزنة عرشه ورضا نفسه ومداد كلماته والله اكبر عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته دوايا نكدا زوته متاب تسبيح شروع كل دوا بسالم ثمنا ناس تبي غير سات تير قدينا بدل خدي جاست كل ده طوله كي سوال كده دوره اخري او ته بسم الله الرحمن الرحيم دي عبادت شو فتان ولي وجت قطاوي الحمد لله دي عبادت شو کته کور ته نه وته په بیبی سلام واچو السلام علیکم د عبادت شو بیبی دی غلطی کړه او تعالی قار درغه غصه او فوراً د غصه ختم کړه د عبادت شو نو کار دی غلطی وکړه او تعالی غصه درغه سپېړه ته وباسم او غصه دی بند کړه د عبادت شو یو مسلمان دی په لار رضی لار وته نه معلومه لار دی وته خوله د عبادت شو یو بوډا دې مټونی و جمعات ته دې بوته دا عبادت شو جمعات ته نه وته به مسلمانانو سلام واچو دا عبادت شو کور دې بي بي سره دا کور خدمت وکړه دا کور کار راوړه ټیپر د سره سپین کم دا عبادت شو اور دا تبل کم دا عبادت شو پر عبادت دا ډیر الله په اسانه مونږ راضي کولی شو حکم مونږ یو کوټه الله طرف ته توجه وکړو مونږ نن چې څومره توجه خپه کېږي ما موبایل له ورکړې ده دونه توجه مونږ خدای له نه ده ورکړې کشر کل چې څومره یې دا نوجوان طبقه دا د موبایل د وجې نه تباه او برباد دی ټوله ورځ په موبایل باندې ګیمونه کوه ټوله ورځ په موبایل باندې میسیجونه لیږلیږه او ټوله ورځ په موبایل باندې فلمونه ګوره او ټوله په موبایل باندې انټرنیټونه کوه سپی سپی جوړ سوشو ګناه کې مبتلا سترګې خدای دیله نه دي پیدا کړې چې دا مونږ پیسې کوو غوږونه الله دیله نه دي پیدا کړې چې دا مونږ پیسې اورو او دا جبه خدای دیله نه ده پیدا کړې چې دا مونږ پیسې ګندګي راوړي دا خدای د خپل عبادت لپاره پیدا کړې دا ټول اندامونه د الله په عبادت کې مصروف کړه خواجه بختیار کاکی رحمت الله علیه لوی بزرگ دی وفات شو دې زمانه بزرگ نو چې وفات شو نو دنیا خلق جنازې دراله چې د نیکانو خلقو جنازو له خلق دي دې خلق میدان ډک یو سړی پاسې هغه وی سیب د خواجه سیب مریدیم او ماته یو وصیت کړی دی وی چې زما جنازه به هغه سړی کوي چې څلور صفت یې پکې نو که چا کې مهرباني وکړي دا څلور صفتونه یې نو هغه راشئ د خواجه صاحب جنازه وکړي او که دا په چا کې نه ګوري دا مړی به دغسې پروت وي څلورو صفتونو کې یو صفت دا دی ګوره غوږ ورته کېده یو صفت په څلورو صفتونو کې دا دی
کدن با تحجد نی قضا شوی دا یو صفت پا خپل جن دی دیم صفت پا کدا دی کدا ما زگر نمخ که سلور رکعت مستحب دی فرض ندی او نسونت موکد دی دا بی امیشه کری او دریم صفت دا چه پا جن که بده تکبیری اولا تکبیری تحریبا نی فوت شوی او سلورم چه پا جن که بی پچا غلط نظر نی لگو زاو سراشه پی نو تیر خلق نیکانم دی چاوی چه منهو تحجود کل کل سلی ناجول شو سلی وی نا وقت تو دیش چاوی خنو دا مازدگر اما سلور نفل خو کل سلی بانده کار غلبه شی کراشی دا مازدگر رو چاوی نو تکبیر تحریمه خو مانه کل رکاتم تلی دی نو چاوی چه داس غلط نظر خو خواه مخواد انسان نکلو شی بس طول چه سمر مجلسو طول خاموش سری بیاوی چه ما تا دا حضرت سے وصیت تی که دا سلور سی پتا پکیوی دا ما جنازہ بکی او چه دا سلور سی پتونو که پکیوم کمی نبے گی یو سری روت بیدان تا پا مخی سادر واچو او خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ تا ادرے دا ویستا کار بوشی خو منگ برا سوا کی ستا کار بوشی ستا جنازہ بزو منگ برا سوا کی دا سلور صفتونو ما کشتا ما پا جن که تکبیر اولا چه بالغ شویم ندی پاتے کرو ما پا جن که چه تا غلط نظر غیر اختیاری ماف دی چه پلومبی نظر او لگی بیا با تی فورا مخ علی ما پا جن که دا گناہ غلط نظر چاہتا ندی ما پا جن که ما زگر نمخ که مستحب سکے چه سنتم ندی پریخی ندی پریخی مستحب او ما پا خپل جن که تحجد ندی پریخی مستا کار بوچی ما که شرطون پورا دی جنازه با دیو کم خود دی رسوا کرم خلق بوی دا دمرا نیک دی سر بانی ساده را چولیو نو چه جنازه اکلا تولو خلقو او جنازه نه مخراوالو نو دا وقت بادشاہ و سلطان شمس الدین التمش بادشاہ دا زمان او لکه دا خو من بادشاہ دی دا زمانه سلطان شمس الدین التمش من خو بادشاہانو نخو خام خواه مونگوی بادشاہ تا گورا تحجد تا گورا عبادت شوق واری زمان شوق واری شوق شوق چی چاکی دے عبادتی ابا کئی مینا گواری دا خودے گورا دے عبادت پا مانا کی دا تا وقتی ما ہوئی چی عبادت ستا ہوئی غایت التذلل غایت الحب مینا گواری چی خودے سر دی مینای نو تا باوتا زار پیٹ پاس کے گی باوتا چا سره چی مینه ملاقات نبیم زی اگه تا بزانم خکتا که خدای سره دی مینه دا چیت پاس که گی باوتا او زان باوتا زلیل که مینه بوالی مینه خدای زمون دا خپل ذات سره مینه پیدا که نو زمارون عبادت دا پارا من پیدا که بعض عبادتون پرز بی اخو بخام خواه که نکه خدای بتا پوستا نکه دکا من سپین زمون درش ماس خطان نپس ویترم پکر آو پینزه منزو نشو دا خود پر از دیخام خوابه که نکه خو مجرم شو اللہ با تا پوسته در رمضان روزی پر از دیده او دارنگی زکاة خدای پاک مال در که دا غیف پل حساس تی ادر بانده پر از چه گیر کم سالی مال دار و صاحب نصاب او دق کرنگی حج دی کم سالی مال دار دی او بیت اللہ تیر تو طاقت بی دا پر از دی یہ تا فرض دا پا عباداتو کی ظاہری عباداتو کی فرض نورم دا دنیا ریر فرائض دی او بعضی سیزونا حرام دی اغین زان ساتل دام عبادت دی دا گناہ مقدر تا پیخا چوتا دا گناہ نزان ساتل دام عبادت شو بعضی سنت موکد دی لکا مسبخین نمخ کی سلو رکاتا مسبخین نپس دو رکاتا سنت موکد دی دا یو خبر ذهن کی واچه ما تیر جمعن در تبیریو منگو پا دی جمعات کی تاسو تپتا دا چه دا دیکی مدرسه شورو دا پا دی جمعات کی او اگا مدرسه کی برا سا کوٹا جوڑا شوی دا پا اغیم پیسی لگی دلی سا کارپیٹ دی دوستانو آغشت دی اغیبان نمسا پیسی و سا شاعت منتزی و سب نم ضرورت دی نو تاسو ته ما تیره جمعه ویلو خو رانه تاخیر شوی وروستو نو که څوک په دې مدرسه کې د جومات سره جومات هم د مدرسه سره تعاون کول غواړي نو اخلاص سره پکې تعاون وکړي.
ثواب به کیږي ان شاء الله العزیز. خدای به اجر درکړي په دنیا کې او په آخرت کې. دا غټ عبادت هم دقه ده چې ستا پیسه د خدای په لار کې ولګي او په هغې مونږ وشي، په هغې د پیغمبر علیه السلام د حدیثو درس وشي، او د حضور پاک د حدیثو دوره ده، د هغې خدمت پکې وشي. دا غټ عبادت ده. نو زما وروڼو، بعضې څیزونه حرام دي، د هغې حرامو نه ځان ساتل دا هم عبادت دی. مکروه دي، د هغې نه ځان ساتل، نو دا ټول عبادت. نبی کریم صلی الله علیه وسلم له چې خدای پاک کله نبوت ورکه که نه، او بی بی خدیجې له راغې، بی بی خدیجې له، نو پیغمبر علیه السلام راپیدا و، دا یخه تبه پرې راغلې وه یخه. نو بی بی خدیجې ته وایي چې ځم میلونی په ما څادر واچوي. ډېره زیاته هوښیاره بی بی وه، هغې پې د پاسه څادر ور واچوه. نو چې څادر یې پسې ور واچو او د پیغمبر علیه السلام نه غیره ختمه شوه، نو بیا راپاسېد. نو خدیجه ورته وایي رضی الله تعالی عنها، وی ولې وی دقسې ټوله قصه یې ورته وکړه چې په غار حرا کې یو سړی راغی، یو ډېر اوچت کړم او ځان ته یې درې ځله راتر غاړه باسلم، زور یې راله راکړ، او بیا راته دا آیاتونه چې اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم. نو خديجه توي لقد فشيت على نفسي. اي خديجه يريغم ريزان باندي دا طبيعي په انسان باندې راش يريغم. يو خدا چې دا فرشته برازي ار وخت براله زورونه نه کوي، نو کدا چې يو سوز له نور زورونه نه کړو صبر نه ودي اوس را به انتبر بلې قوم سره به مقابله راځي. د قوم سره به څه کوم؟ دا ټول په یو طرف دي، زه په بل طرف. او ته څه وایي؟ او ته هغه نیکۍ وایي، هغه عبادتونه ورته وایي. انک لتصل الرحم، کلا فکر مه کوه، هیڅ تکلیف به درته نه رسیږي. انک لتصل الرحم، ته خو صله رحیمي کوې خلکو سره، د عبادت شو. تحمل الکل، خلکو سره بوجونه اوچت دی، غریب سره بوج اوچت دی، قرضداری سره بوج اوچت دی، تکلیف زده نه تکلیف درکې، دا هم یو بوج اوچت دی. تعین علی نوائب الحق، او که څوک په سچا په حق کې گرفتار شو، تکلیف وتی د ګناه د وجې نه، نو هغه سره ته مدد کې. تقری زیف، او د میلمستو میلمستیا خې، یعنی هغه عبادتونه د پیغمبر علیه السلام ورته را مخکې کړل چې دا واړه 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 خو نه دي، غټ عبادتونه دي. ته د عبادتونه کې نو الله به چته نه خراب. علماء د دین دا معلومی چې څوک هم الله ته متوجه و دا له عبادت کوي، نو الله هغه بدرنګی ده، دا هغه الله ګړی په ګړی مدد کوي. د مارونو موږ پیدا څه لپاره یو؟ پیدا د عبادت لپاره یو. یو نیک سړی لمونځ کاوه، نو شیطان خو پاره طریقه سړی ګمراه کوي، نو شیطان ولا آواز ورکړ وی بس دې نور لمونځونه عبادتونه مه کوه، دا خو دونه عبادت وکړه چې خدای پستا جنت نکلی دی، نو نور ترې ساجد دی. هغه هغسې عبادت کوو، یا د خدای نیکبخته تا ته هم ځان دې ستړی، هسې هم دله خدای جنت درکوي. وی د عبادت خو زه جنت له نه کوم، نو وی دوزخ لی کې دوزخ نه ځان بچ کې، نو چې جنت ته دې دوزخ نه بچ شوې که نه، وی دې لی هم نه کوم چې د دوزخ نه ځان بچ کو. وی څه لی کې؟ وی خدای پیدا کړې، دې لی هم څه کې کوم؟ جنت مخبل کا دی را کئی بین را کئی دوزخ دا خدای شید ہے کمی بوزی ہو کمی نبوزی دوزخ نا یریگم بے شک جنت نا مشوق شتا خدا غی دا پار عبادت نکم دو خدای پیدا کردی دی دا پار امچی دا خدای عبادت ہو لکا سپی دی مثلا نو کدی اوگی دی او کنار دی نو دی با دا خپل کور دا مالک سوکے بکی او کچاورو رو بونو غب غب بکی دا غد جندق نا مقصد دی سپی خپل مقصد پی جنی په حیواناتو کې اوخیار حیوان سپی دی سپی دا په ټولو حیواناتو کې اوخیار د خپل مالک حفاظت کوي ټوله شپه د خپل مالک د کور څوکۍ کوي معمولي کس کله اوشي نو زر غپ غپ شروع کړي هغه میلمه م یاری چې د بار نه څوک راغلی دی او تام ویښی چې خطره ده ګورې یو سپی یو نوړی وتا چې ستا نه کومه پلتون وړی ده ته نه خورې
اغه اډوکی چې تین نخري ورواچي وته اغه غوغه چې چمړه د تین نخري وته ورواچي اغه پلپوس چې اغه سوک نخري اغه سپیتا چي ګره بیکاره سیز ورکه بیا اغه دونه وفادار دي چې اغه تا وته کوم ډیوټي والا کړی پاګ ډیوټي سر دي دا څه ده کوم لیکن موږ له خدای سو نه سیزونه راکې اوه اعلا اعلا سیزونه اعلا سترګي اعلا دما اعلا غوګونه اعلا اندامونه بچی عزت څومره سیزونه خدای پاک راکړل لیکن موږ پاره کې الله له توجه ورنه کړو په ټولو حیواناتو کې قمق الحیوان غواړي د هندوان د غوا عبادت کوي او په ټولو حیواناتو کې قمق الشی غواړي ټولو کې قمق ولې قمق لی مالک په ټولو مرخق خوراکونه خوري پندونه م ولرو ونډه م ورته کوي قیمتي خوراک پې خوري وفا پکې نشته خو که مالک معمولي اخوا دې خوا کې ښکرې وراړه مې کې سپی چېته په خپل مالک په تاسو نه یې کتلې چې لیوني به بېله خبره ده روغ سپی به په مالک چېته شک ونه لګوي او غوی که معمولي م اخوا دې خوا شي که نه نه خپل مالک ته م سر وردر نه کوي او غوا دا نه وي چې تا خو ماله دومره ونډه راکړه نو پیو ته به راته ودرېږم چې معمولي مې نو چې هغه چې څوک دې پیدا شي نو دته وله ورکوي یعنې پی خو خامخا تویي او خپل او پردی نه پیژني که قصاب سره چاړه ده او پرې خرڅه کړه هغه پسې م روانه ده دا نه وي چې دا او قصاب دی او تا پرې خرڅه کړم ټول عمر مې دې کور کې تېره کړه اوس قصاب پسې ځم هغه پسې مځي مونږ رښتیا خبره چی ده غوایارو نه قمقل یو مونږ کې هوښیارتوب نشته خفه کېږي که مونږ کې هوښیارتوب وي مونږ به د خدای حق منو که مونږ کې هوښیارتوب وي نو خدای په مونږ ډېر لوی احسانات کړي دي ګړی په ګړی مونږ به خدای د احسان شکریا ادا کړو دا ټول عبادت دي زما رب غریب مسکین له څادر ورکول جامه ورکول کونډو رونډو خدمت کول د ګاونډي قدر او خیال ساتل دا ټول عبادت دي نو مونږ پیدا څه دپاره یو قرآن شریف کې الله فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون بس خیر خیر دا ټول عبادت دی پټي پټي قدم اے کبیس اچه خیل اس وردن نه کیدام عبادت جمعه ته نه نو دی خیر په وردن نه کیدام عبادت جمعه ته نو دی گسق په بار کیدام عبادت او بنشته په جمعه کې سبیل دی جوړ کدام عبادت بور قدر او وست دام عبادت پور دی واغ استام عبادت دا ټول عبادت مدرسې سره دی مدد وکړه دا عبادت نیکانو سره دی مدد وکړه دا ټول عبادت څه مالی دی څه بدنی دی نو الله من پیدا کړی او قرآن شریف کې الله فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما انسان او پیر صرف او صرف د عبادت لپاره پیدا کړی دی ما اريد منهم من رزق دې له مینه دې پیدا کړی چې دا خلک وګټي او مال یې راکړي خدای ویژه خو رزق ته نه محتاج وما او دا دې له مینه دې پیدا کړی چې دینه ډوډۍ وغواړه نه مې ډوډۍ را پیدا کړی چې مال ډوډۍ راکړي او نو مې دې له پیدا کړی چې مال رزق راکړي شابه لکه خلق د نوکران نه دا خدمت دي کنه رزق ته نه غواړو ډوډۍ ته نه غواړو صرف دې له ما پیدا کړل چې دې زما بندګي وکړي او زما عبادت وکړي ښځه به هم کوي سړی به هم کوي ماشوم به هم کوي د خپل وس مطابق ماشوموالي نه چې دې بلد شي چې کله بالغ شي بیا به کوي او بوډا به هم کوي هر یو سړی د خپل وس مطابق الله دې مونږ له دې عبادت توفیق راکړي خدای مونږ له دې نیکو توفیق راکړي خدای د ګناهونو د هغې د اسبابونه وساتي زموږ د جمع پای دوستان دي ملګري ده یاد علي خان دي والد صاحب وفات شوي وو دعا ورته وکړه چې الله تعالی مغفرت نصیب کړي نور څوک مردگان وفات دي الله یې د ټولو مغفرت نصیب کړي بعضې بیماران دي زموږ په دې کندي کې او زنانه بیماره دعا ورته وکړه چې الله ورته شفا ورکړي څومره مریضان دي په دې مجلس کې په کورونو کې په هسپتالونو کې الله ټولو مریضانو ته شفا ورکړي خدایه مونږ له دې عبادت توفیق راکړي خدای مونږ له عبادت توفیق راکړي الله مونږ له عبادت توفیق راکړي الله د ګناه نه مونږ ساتي خدای د ګناه نه مونږ ساتي خدای د ګناه نه مونږ ساتي الله که څو قرضداران قرضونه اخلاص کړي الله که د چا کاروبارونه دي کاروبارونه کوله برکت پیدا کړي خدای که څوک په پریشانو کې غمونو کې مبتلا دي الله هغه پریشانی غمونه ول په خوشحالو باندې بدل کړي الله مونږ د بغضیانو د بغضونو نه وساتي د حاسدانو د حسدونو نه وساتي د شریانو د شرونو نه وساتي د سکیمرانو د سکیمونو نه وساتي زمونږ دا وطن الله په دین باندې او په دنیا په دواړو باندې آباد کړي او یو خبره مې یره شوه راتلونکي زیارت پر ورځ باندې په چارسده کې د حاجي صاحب تورنځی رحمت الله علیه په شان کې یو کانفرنس دی حاجي صاحب زمونږ د کلي او مونږ به دا و چې مونږ یې د کلي
لوی شخصیت تورنگزی پی عموماً بالخصوص روخان دی حجی صاحب رحمت اللہ علیہ تورنگزو دیر لوی مجاہد تیر شوی دی دیر لوی شخصیت تیر شوی دی دی طول نلی و دا علاقه یو فخر دی خصوصاً زمون دا اگر پیاد که چار صده که دا اگر چو گرمیل تا مخامخ یو کانپرنس تیرات کن که چار شنبه پر از بانده نو دوستان طول تاسو مطالبه که که تاسو طول مرگری پا کانپرنس که شرکتو که اللہ تعالی دعا مکه که خدای پاکی پا خیر بانده سر تو رسولی که او کم مقاصد چه دا حاجی سب رحمت اللہ علیو دا اگر مقصد دا تحریک ازاده نه اگه و کنور و زمون مشران و ازاده ده پارا تحریکون چلوری دی اگه سرپ و سرپ داو چه دا وطن دا انگریز نازاد شی او پا دی وطن که دا انگریز غلام قانون ختم شی و خدای پاک زمون پا دی وطن که دا قرآن و دا سنت نظام را ولی او پروردگار زمون لا دا خیر و دا برکت زندگی را کی او دا شرون و دا فتنون نیم اللہ پامن کی استاد دی بای دوستان زمون دا لر لر زین را غلی دی دو که چه اللہ تعالی طول لپا یو یو قدم باند جرون ورکی خدای والا برکتون ورکی او خدای پاکی مقاصد شرعیه پورا کی آخر وقتی پا خدای کریمان سبی لا اله الا الله محمد رسول قرض دپار وظیفه و خیان و قرض دپار خیو دعا دا اللهم اکفنی بحلالک عن حرامک و اغننی بفضلک عن من سواک نادا پیغمبر علیہ السلام مبارک حدیث تی تا چانولی کبیاک نغبشی نا یو سړی د شپې تهجد کوي ښځه بچي ورته ګوري دا ریا نه ده ښځو بچو نه پټ په کم ځای کوي لکه کرکټ فوټبال سامان خرڅول خیر دی دا سامان خرڅول ته ګناه نه ده بلیک باندې بریت اخیستل خیر دی دا هم جایز دی پلار یې بیمار دی الله دې ورته شفا ورکړي او د ده والد صاحب بیمار دی زمونږ پېښور یو ملګری دی الله دې ورته روغ صحت ورکړي جنازه د چپلو سره سپلو سره کولی شي که نه بالکل منظمو سره کولی شي خو اله چې پاک زمون اصل کې د دې اجازه ځکه نه ورکو سپلو سره د مانځه نبی رسول الله په خپل په سپلو کې مونږ کړی دی هغه زمانه چې کم چپل هغه کې کړی دی چې اکثر یو خو زمون په دې وطن کې دا ګندګي ډېره زیات شي وي بل دای چې هغه به تلی اول نو په ځمکه به راخ کړي نو تلی به پاک شو او زمون دې چپلو بوټانو کې لاندې سوري وي کرخي وي د خویدو لپاره چې دا ونه خویږي دای کې خامخا ګندګي ده نو که بالکل پاک چپلی او پاک بوٹی نو پکے جنازہ خوزہ کے چمن زم پکے کولے شی کو احتیاط دا دے چھے مکوا اگر وجہ دا دے چلان دے پکے چھے گندگی بین خطی او تب دے نہیں خواب نا دا ازان فضیلت دا یو ازان خپل فضیلت تے دا پینزو زان لفضیلت تے اکو دا وہ کارو ما خبر کرو مدرسی دار علوم تر زکاة پیسے ورکولے شی کنا نا زکات پیسے به بالکل نہ ورکے پا مدرسہ دا علوم کے آن پا ورکے نو محتمیم سیب تا او آئی چی دا زکات پیسے دی بیدہ دا سی مکوا ولی دویا پا مدرسہ کی دا زکات پل مدو نہیں اب دا زکات پا پیسو کی او لگے بیدہ وینانا مورکا او آئی چی دا زکات پیسے دی یا مدرسے دا ورکو لیشی پا آئی کی دا زکات پل زی نہیں پا آئی کی بدل او لگے او کتا دا زکات نو مرتبانا غی چی زکات تی نو ممکن نا چی غیدہ سے دیکی او لگے چی غیدہ سواب بدی پیو چی زکات پر ایدہ